ملګرو دغه ویډیو چې تازه اپلوډ شوی ده چې پکې ښکاري څنګه یو ډاکټر له پردیو زنانو د هغوی له عزتونو سره لوبې کوي. دغه ویډیو مو اوس را پیدا کړه. که تاسو نوی کتلی او غواړئ چې همدا ویډیو ګورئ نو له موږ سره په ویډیو کې تر پایه پاتې شئ او که تر اوسه مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ پښتون ټایم یوټیوب چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. ملګرو دغه ویډیو دلته له تاسو سره شریکوم، خو تاسو نه یو خواست دی چې که تاسو سره ماشومان وي او یا تاسو سره فیملي ناسته وي نو دا ویډیو مه ګورئ، دا ویډیو سکیپ کړئ او بیا بل وخت وګورئ. ملګرو د ویډیو نه مخکې تاسو ته دا هم وایو چې ټول ډاکټران یو شان نه وي، ځینې پکې داسې ځناور پیدا شي چې هغوی له پردیو عزتونو سره لوبې کوي او د دغو ځناورو ډاکټرانو په وجه باندې بیا ټول ډاکټران بدنامه شي. ملګرو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې نن سبا په سرکاري هسپتالونو کې ډیر زیات رش وي، خو ځینې پرایویټ یا نوي جوړ شوي هسپتالونه بیا داسې وي چې په هغې کې بالکل رش نه وي او بالکل خاموشي وي. همداسې په دغه تازه وایرل شوي ویډیو کې ښکاري چې دغه یو پرایویټ هاسپیټل ده او یوه ښځه ورته راځي او بالکل خاموشي ده پکې. ډاکټر د دغه ښځې چیکپ لپاره دغه ښځه خپل چیکپ روم ته بیایي او هلته د دې ښځې چیکپ کوي. په دې ویډیو کې ښکاري چې دغه ډاکټر دغه ښځې ته وایي چې ته سمله زه تا ته انجکشن لګوم، خو زه دې ته حیران یم چې دغه ډاکټر دغه ښځې ته د څه په خاطر انجکشن لګوي. هیڅ یو ډاکټر هم ښځې ته یا سړي ته ډایرکټ انجکشن نه لګوي. هغو ډاکټرانو سره نورې نرسې وي او یا نرسان وي، هغه نرسې بیا دغو ښځو ته انجکشن لګوي. خو ملګرو د حیرانتیا خبر دا ده چې دغه ښځې نه مکمله ویډیو شوې ده. په دغه ویډیو کې ښکاري چې دغه ډاکټر د دغه ښځې پرتوګ ورکوز کړي او په کوناټي ورته ستنه لګوي. خو اوس سوال دلته دا پیدا کیږي چې د دغه ډاکټر او دغه مریض څخه ویډیو چا وکړه او چا بیا دغه ویډیو په انټرنیټ اپلوډ کړه. ملګرو د ثبوت لپاره که غواړئ چې تاسو هم دغه ویډیو وګورئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ، موږ ته کمنټ وکړئ، موږ به دغه مکمله ویډیو دلته له تاسو سره شریکه کړو.